سپا سپا حالو وایو هندوان یو که مسلمانان هندوان هندوان کافر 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 یو څو کسان یو پینځه پینځه در سره څومره وخت وشو د پینځه میاشتې کېږي هغه نور تلې مونږ نور یو تاسو نور یو او هغه نور چې هغه څومره وخت نه ورسره هغه یو نیم کال کېږي یو نیم کال یې کېږي هغه اوس پینځو میاشتو نه تاسو پینځه کسان یې پی تاسو دېره اوس څه تکلیف ورکوو چې رښتیا خبره وکړو بیا به د وهل نه بچ شو غورځوم غورځوو دې تیز لگ لاس ہو گئے گا اور جاؤ مو اور جاؤ دے نور دے بچے کا ولو وہ ہم وہ ہو دے چنگا دے وہ ہلو چپلا کو با نہیں وہ چپلا کو بھی وہ ہلو وہ ہلو چنگا وہ دے سے وہ ہلو نہ کل کو میں اور جاؤ منس کی بچ دے سے وہ دے دے اسیا میں مخ کی گزار کے یا ہاں وہ چپلا کو بھی دے وہ ہلو اور نور سے تکلیف نہ میں کھلا لگا والا پلاس میں او تو سہولت دا تکلیف رکھو دتا نور نہ ورکو ہاں نور نه ورکو دغه په تو نور خلکو سره و دې کړی وی ډېر و دې کړی کړی کنه دروغ جن دي دا دروغ کو نور ولا کې وکو ها نور ولا کې وکو والله نه پېژنې کم والا والا کبوت ها بھگوان کو والا ها والا والا سوک دے ها ها تو هندو یې کنه تو مونږ ولا الله یا دی مدرسې ماشومان درانی ولی ورکه ماشوم د خدای تبا کا ور کوټه ماشوم درانی ولی و تاسو په پینځه کس غړ غړ سنډاګان یو سبق ته کله نور ولا کې کو څنګه 14 یو وی ولی اس منځ ته نور نه لاشه نه پاتې نو زه خو بیا داسې اسان نه برم ټول تاسو نه مو چغې نه یو خلک تاسو مدرسې وړو وړو ماشومان مزابو او بیا پینځه کس باندې سزا چھ وی بیا چا چھ کہ قسم ها قسم نو چھ پیار چھ کہ را باندې دین آباد بیا چھ کو بیا مم وہ ہے مڑ کے بم بیا بدہ تے تکلیف ور کو نا او کہ ور کھڑے دو نور کو زب دی یوم یش بعد بیا را غوڑن صحیح دا کہ یی منز نو کڑے یا یو دس نو کڑو یا پہ جھٹکرا واسطے لیو بیا بر سر اغا ظلم کم دا وس مچر دت سوی دا خو اس گپ تے بیا بر تو سو پنزو ور مور پلار فیملی رو والا یو یو تا سخت سزا ور کو کلمہ اوایو چوب شو مسلمانان شو دعوت چلو مسلمانان سره مینا محبت کو پلم منز کو نور خلکم منزته بیا پرې دو مسلمانی کو کدو کا کو مسلمانی دو دزړه مسلمانی کو خپل بم منز کو او دای دی بم کای هو یو جار کلمه شیطان خفش اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم مون کلمه وایو دزړنه وایو اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله مون ایمان راوړو په الله باندې الله باندې پټول ملائکه باندې پټول ملائکه باندې پټول کتابونو باندې پټول کتابونو باندې پټول انبیایو باندې پټول انبیایو صلی الله علیه و سلم صلی الله علیه و سلم فورز د اخرت باندې فورز د اخرت بیا مون خپل شرک نه کوو مون خپل بم شرک نه کوو د الله عبادت وکړو د الله عبادت دا دوکه هم د الله عبادت تبریدو دا هم د الله عبادت او کدو کم کړی وا نه کوو بیا به مې په سزا سزا وژنې صحیح ده وګونه ونه توبه وباسو سس شو وعده توبه کبیا می گیر کی بیا به مو ظلم وګور را کو دلاس ور پرتا کوته کو شب ټول بدن نه ورته وزو ور کو کوته نه نه کوته کی کوته له شب ور کو کو سترګ کولا یو کو دا کو کوته ور کو چر دور کو ورته تروازه له ها زور زور ور کو ور کو زور ور کو زور ها سلام دے محمد شعیب بدن څنګه دی سپک دی څو هم درته ویلی نی اڅ هم نی ویلی یو ځل ایت الکرسی وای الله لا اله الا الله وای کلام وګړو کاوه اچوی چو ګرځین ود ویلا چوف ځان راکړه پاسې کړه وګورځه بدن دې وګورې دروند خو نه دی صحیح دی بسم الله الرحمن الرحیم دا ویډیو تاسو وکړه
دا یو ملګرو کم ځای سره تړ ګجراوالې نه راغلو، در سره درې جنات وو او تکلیف یې ورکړو، چې مخکې څنګه اوس څنګه دا ملګرو په خپله تسلي وکړي؟ شکر دی الحمدللہ، دی امیر صاحب تم راوسته وو او مخکې چې وو ډیر ځایونو ته لاړلو، بس ښه نه شو دلته، بس پزل د خدای او ښه دی اوس شکر دی. تر اوسه څلوېښت ورځې کېږي، تر اوسه نه دي راغلي. شکر دی، دویم ځل دی، دا دویم ځل دی. نه یې سم نه دي راغلي، او مطمئن یم. شکر، بس خلکو ته دا پیغام ورکوو چې بس ان شاء الله رګ رش دی، او خلکو ته رش د وجې نه تکلیف دی، نور څه تکلیف نشته. په علاج کې مطمئن یم ان شاء الله. ته ښه یم ماشومه. شکر دی. اوس څنګه یې؟ ښه یم. ټول مدرسه کوم یو یې؟ مدرسه وایم. مدرسه کې ښه مطمئن یې؟ هو. بوج موج خو نه راځي روانه؟ نه. مرض